بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک دی کمانډ پرومپټ. نن موږ ډسکشن کوو په کمانډ پرومپټ باندې. د کمانډ پرومپټ is a command line interface available in various Windows operating systems. دا کمانډ پرومپټ چې دی دا یو کمانډ لاین انټرفیس دی او دا موجود دی په مختلفو اپریټنګ سیستمونو کې. It allows users to interact with the system by typing text-based commands. د دې په واسطه یوزر کولی شي چې سیستم سره انټراکشن وکړي د کمانډز په ذریعه باندې. This tool provides a way to perform various tasks. دغه ټول چې دی تیاری مختلف قسمه ټاسکونه تیاری لکه سیستم کنفیګریشن، اډمنسټریټیو فنکشن اینډ ټربل شوټینګ. د دې په ذریعه سره موږ کولی شو چې سیستم کنفیګریشن چک کو، اډمنسټریټیو فنکشن یا ټربل شوټینګ دا ټول موږ کولی شو چې دې په ذریعه سره چک کو، یعنی بغیر د ګرافیکل یوزر انټرفیس نه. دا هر څه موږ د کمانډ لاین انټرفیس په ذریعه سره کوو. راځو موږ accessing utilities. Many system utilities and tools can be accessed via the command prompt. مختلف قسمه system utilities چې دي او tools چې دي کولی شي چې access شي د command line prompt په ذریعه سره، like the registry editor, device manager, disk management and others. نو موږ کولی شو چې registry editors چې دی دا چک کو، device manager چک کو، disk management چک کو یا نور وغیره. دا به موږ پریکټیکلی کو. راځو کمانډ پرومپټ ته راځو. دلته چې دی په کمانډ پرومپټ کې اول موږ رجسټري ایډیټر چې دی دا د کمانډ پرومپټ په ذریعه سره چک کو پریکټیکلی. ولته به تاسو ولیکئ رجډیټ، هغې نه وروسته تاسو انټر ووهئ. ګورئ زه ډایرکټلی راغلم رجسټري ایډیټر ته، یا نور تاسو کولی شئ چې ډیوایس منیجر هم د کمانډ په ذریعه سره تاسو چک کئ. تاسو ولیکئ devmgmt.msc، هغې نو څه تاسو انټر ووهئ. نو زه ډایرکټلی راغلم ډیوایس مینیجر ته، او تاسو کولی شئ چې ډسک مینجمنټ هم چک کئ د کمانډ لاین انټرفیس په ذریعه سره. تاسو ولیکئ کمانډ ډسک mgmt.msc، هغې نه وروسته انټر ووهئ د کیبورډ نه. نو زه ډایرکټلی راغلم ډسک مینجمنټ ته. راځو بیا ټربل شوټینګ ته راځو چې کمانډ لاین انټرفیس چې دی دا د ټربل شوټینګ دپاره هم استعمالیږي. It is useful for diagnosing and troubleshooting issues. کمانډ پرومپټ چې دی دا ډېر زیات مفید دی د تشخیصولو دپاره او د ټربل شوټینګ ایشو دپاره. د ټربل شوټینګ کمانډز موږ سره دي پینګ کمانډ دی، ټریسټ دی، انس لوک اپ دی. دا به موږ پریکټیکلی کوو. نو راځو پینګ کمانډ ته راځو. پینګ کمانډ دې دپاره استعمالیږي چې د دوو ډیوایسو ترمنځ کنیکټیویټي موږ چک کو. نو دا به موږ پریکټیکلی کوو. راځو کمانډ پرومپټ ته. دلته به تاسو ولیکئ پینګ، هغې نه وروسته چې کوم ډیوایس تاسو پینګ کوئ په نیټورک باندې د هغې ډیوایس آی پي به تاسو ولیکئ. ګورئ زما پینګ ولیکه، هغې نه وروسته مې دغه ډیوایس چې کوم زه پینګ کوم په نیټورک باندې د هغې آی پي ما ولیکله. ما ته چې د ریپلی راغله، مطلب دا چې دې ډیوایس سره چې دی چې کومه آی پي 192.168.1.1 ده، نو دې سره زما کمیونیکیشن شته او دا ډیوایس په نیټورک باندې موجود دی. نو دلته ما ته چې د پینګ سټیټسټکس فور د دې آی پي او سټیټسټک یې هم ما ته راکړه. پیکټ سنټ مطلب دا چې ټوټل پیکټس موږ سره چې دی 4 دانې سنټ شوي دي او ریسیو شوي دي 4 دانې، یعنی 4 پیکټه موږ سنډ کړه او 4 پیکټه موږ ریسیو کړه. لاس موږ 0% لرو، مطلب دا چې کوم پیکټ لاس شوی نه دی. راځو ورپسې بیا ټریسټ کمانډ ته راځو. نو اول ګورو ټریسټ کمانډ څه دپاره استعمالیږي. ټریسټ آر کمپیوټر نیټورک ډیاګنوسټک کمانډز used for displaying possible routes, paths and hopes. ټریسټ چې دی دا د کمپیوټر نیټورک ډیاګنوسټک کمانډز دي او دا استعمالیږي چې موږ ته ډسپلی کې پاسبل راوټس وښیي یا پاتس وښیي یا هوپس وښیي. دلته به موږ پریکټیکلی کوو. دلته
نو تاسو به دلته ولیکئ ټریسرټ بیا سپیس به ورکئ تاسو بیا به یو آی پی اډرس ولیکئ تاسو هغه نه وروسته تاسو انټر ووهئ د کیبورډ نه ګورئ دا چیکینګ کوي اوس بیا په دې هر یو باندې چې ده انشاءالله په فیوچر کې موږ په ډیټیل سره ویډیوګانې جوړو په دې هر یو کمانډ باندې و دا خالی انټروډکشن بیس باندې اوس په دې باندې کار کوو راځو ورپسې انس لوک اپ ته راځو انس لوک اپ کمانډ چې دی دې دپاره استعمالیږي چې کویري وکړي ډومین نیم سیسټم ته چې موږ ته د ډومین نیم وښیي او د هغې آی پي اډرس وښیي دې دپاره انس لوک اپ کمانډ استعمالیږي دا به هم موږ پریکټیکلي کوو دلته تاسو بیا راشئ کمانډ پرامپټ ته او په کمانډ پرامپټ کې بیا ولیکئ انس لوک اپ ګورئ زه چې کله انس لوک اپ ولیکم نو اتوماتیکلی ماته ډیفالټ سرور ښیي او د هغې آی پي اډرس هم ماته ښیي دا د انس لوک اپ کمانډ چې دی د دې وظیفه ده چې موږ ته ډیفالټ سرور وښیي او د هغې آی پي اډرس وښیي نو انس لوک اپ کمانډ چې دی دې دپاره استعمالیږي ما مخکې مې ویلې چې موږ ته کویري وکړي ډومین نیم سیسټم نه موږ ته د ډومین نوم راکړي او د هغې آی پي اډرس راکړي دې دپاره انس لوک اپ کمانډ استعمالیږي راځو ورپسې نیکسټ راځو مونږه سیسټم کنفیګریشن ته some commands allow you to configure system settings network settings and perform other administrative tasks مونږ غواړو چې د سیسټم د آی پی کنفیګریشن معلوم کو چې زمونږ د سیسټم آی پی کنفیګریشن کوم قسمه آی پی یې اخیستي سیسټم دا ټول مکمل معلوم کو نو موږ راځو کمانډ پرامپټ ته او په کمانډ پرامپټ کې چې دی لیکو آی پی کنفیګ هغې نه وروسته انټر وهو نو موږ ته ټول آی پی کنفیګریشن دلته معلومیږي په کمانډ پرامپټ کې دلته موږ ته سب نیټ ماسک ښیي او همدارنګه زمونږ چې ډیفالټ ګیټ وی ده دلته راځو موږ آی پی ورژن 4 اډرس موږ ته ښیي سب نیټ ماسک ښیي موږ ته ډیفالټ ګیټ وی موږ ته ښیي په آی پی کنفیګریشن کې یا نور څومره چې کنفیګریشن موږ سره په نیټورک باندې د آی پی لحاظ سره موجود دي دا ټول موږ ته دلته شو کوي راځو بیا سیسټم انفارمیشن ته یو کین ریټریو سیسټم انفارمیشن سچ as hardware configuration running process services and more نو د سیسټم انفارمیشن په ذریعه سره تاسو کولی شئ چې د سیسټم د هارډویر کنفیګریشن ریلیټډ انفارمیشن تاسو پیدا کړئ یا رننګ پروسس تاسو کولی شئ چې وګورئ د کمانډ لاین انټرفیس په ذریعه سره یا سرویسز دا به موږ ټول پریکټیکلی کوو راځو کمانډ پرامپټ ته راځو او په کمانډ پرامپټ کې لیکو سیسټم انفو هغې نه وروسته انټر وهو د کیبورډ نه ګورئ د سیسټم ریلیټډ ټول انفارمیشن دلته موږ ته راغلل
لکه host name, OS name, OS version, OS manufacturer, OS configuration, OS build type یا نور داسې معلومات دي. دا تاسو کولی شئ چې بیا وګورئ. بیا موږ کولی شو چې رننګ پروسیسز معلوم کړو هم. نو د هغې دپاره موږ سره یو کمانډ دی ټاسک لیست په نوم باندې. دا تاسو ولیکئ او انټر یې کئ. دا موږ ته رننګ پروسیسز ښیي. نو دا تاسو کولی شئ چې بیا دلته وګورئ. لکه ایمیج نیم دی PID ده، سیشن نیم دی، سیشن دی او میموري یوزیج دی. تاسو کولی شئ دلته په ډیټیل سره ټول معلومات موجود دي. دا بیا وګورئ تاسو هلته. نیکسټ ورپسې موږ راځو سرویسز ته. نو کولی شو چې موږ سرویسز چې دي دا هم د کمانډ لاین انټرفیس په ذریعې سره چک کړو. تاسو ولیکئ ډایرکټلی ولیکئ دلته په کمانډ لاین انټرفیس کې services.msc. نو ګورئ موږ ډایرکټلی راغلو سرویسز ته راغلو. که وګورو موږ هر یو اپلیکیشن چې موږ سره په رننګ حالت کې وي د هغې په بیک اینډ باندې یو سرویس چلیږي رننګ حالت کې وي. هغه سرویس که موږ سره مایکروسافټ آفیس وي یا نور کوم داسې اپلیکیشنز وي، هغه هر یو اپلیکیشنز چې دی شاته یو سرویس رننګ حالت کې وي. کله چې دا اپلیکیشن موږ اوپن کوو نو د هغې شاته یو سرویس چلیږي او هغه سرویسز موږ دلته کولی شو چې معلوم کړو. لکه دلته کولی شئ تاسو هغه مختلف قسمه اپلیکیشن چې موږ سره انسټال دي د هغو ټول سرویسز دلته موجود دي. نو دا وه د کمانډ پرومپټ د انټروډکشن باره کې معلومات. که چېرته مو ویډیو خوښ شوي وي نو ویډیو سره ضروري لایک او شیر کړئ. د نورو ویډیوګانو د کتلو لپاره موږ سره پاتې شئ.